بسم الله الرحمن الرحیم درنو دوستانو تاسو د مالی مدیریت دوه اتیاوم درسي ناستې ته ښه راغلاست وایم او خدای وکړي چې موږ تاسو تېر سوي درسي ناستونه په ښه بڼه ګټه اخیستل سوي وي او تاسو د هماغه درسي ناستونه په ګټه اخیستو سره خپل ټولیزې ستونزې حل کوي او کوم ستونزې او اسراز ستونزې تاسو ته پاتې نسي. لکه څنګه چې موږ تاسو په تېر درسي ناسته کې ورباندې تمثلو او خبرې مو وکړ چې موږ تاسو په حاصل کې مقایسوي یا پرتلیز تحلیل هم درلود چې مقایسوي یا پرتلیز تحلیل څه ډول یو تحلیل و او موږ تاسو په څه ډول یې کوای سو چې هغه تر سره کړو او په کمپنۍ کې همغه څه تحلیل ولرو او د همغه تحلیل په کارولو سره موږ تاسو په ټولیز ډول خپل کمپنۍ ټول ستونزې چې کمپنۍ کې راولړیږي هغه حل کړو او هېڅ راز ستونزې موږ تاسو ته پاتې نسي. چې ما ایله تاسو نه بیا هم دا و چې د خپل کتاب یو سل درې څلوېښتم پاڼه کوم جدول چې ده هغې نه په کار اخیستو یو موریدي لوست ولري او د همغه لوست نه په خوا کې تاسو داسې ګټه واخلئ چې کوم تحلیلونه او نسبتونه په حلولو سره چې موږ تاسو هلته کوم تحلیلونه درلودلی هغه په سمه توګه تاسو ته زده سي او د همغه نه په کارولو سره تاسو وشي کوئ چې په ګټه اخیستو سره خپل ټولیزې ستونزې حل کړي. موږ تاسو نننۍ بس موږ تاسو مقایسوي تحلیل باندې خبرې وکړې چې دوه پرله پسې کلونه موږ تاسو په نظر کې نیسو او کوم نتایج چې لاسته راغلي وو هغه باندې مو خبره وکړه چې ټول وضعیت ښه ښودل سوی وو او موږ تاسو ته هېڅ راز ستونزه نه و ښودل سوی په مقایسوي تحلیل کې. موږ تاسو نننۍ بس ګرایشي یا دود د ګرایشي یا دود تحلیل ده. په ګرایشي تحلیل کې موږ تاسو د مقایسوي تحلیل پر خلاف د دوه پرله پسې کلونو هغه اعمار ارقام په نظر کې نه نیسو. موږ تاسو څو کلونو لپاره ارقام په نظر کې نیسو او د څو کلونو لپاره چې کوم ارقام موږ تاسو لرو او د هغې نه په کار اخیستو سره کیدای شي چې موږ تاسو بیا خپل ټولیز ستونزې ورباندې حل کړو او پرتله کړو چې دغه دوه درې یا څلور کلونو کې کمپنۍ په څه ډول عمل کړی او د خپل فعالیتونه په څه ډول سرته رسولی او کوم نتایج یې لاسته راوړی. چې موږ تاسو که خپل کتاب ته زیر سئ د 2002 او تر 2015 کال پورې په نظر کې نیول سوی او دغه کلونه چې 2002 تر 2015 کال پورې ده ټول نسبتونه او مالی نسبتونه چې کوم فعالیتونه ترسره شوی پکې هغه په نظر کې نیولی او دغسې نتایج لاسته راغلی. چې تاسو خپل کتاب ته ځیر سئ هلته موږ تاسو کتای سو چې د جاري په نسبتونو کې کمپنۍ په خپل په ټولیز ډول هغه کوم سیالت چې اړتیا درلوده او کوم سیالت چې موږ ورته هر وو چې هغه باید لودلی وای هغه نه درلودلی او هغې ستونزې سره مخامخ سوی او د هر کال په تېرېدو سره د نغدو پیسو د کمبود او کموالی سره په ډېر شدیده توګه مخامخ شوی او هغه کوم اړتیا چې ورته ده هغه نه ده ترلاسه کړی. په داسې حال کې چې موږ تاسو په مقایسوي تحلیل کې دا وضعیت تر ډېره بریده ښه ښودل سوی وو او هېڅ راز ستونزه پکې نه وو ځکه چې هلته دوه کلونه یوازې دوه پرله پسې کلونه په نظر کې نیول سوی وو او په ګرایشي تحلیل کې موږ تاسو څو کلونه څلور کال د بېلګې په ډول د 2002 تر 2015 کال پورې موږ تاسو په نظر کې نیسو. د پورونو په برخه کې هم کمپنۍ سم نه ده عمل کړی او کمپنۍ هغه فعالیتونه د پور له کبله د سوال وړ ده او نه ده هغه کوم موضوعات چې غوښتل هغه نه ده ترلاسه کړی. د بېلګې په ډول د په ټولیز ډول کمپنۍ په خپل هغه کوم ګټورتیا چې غواړي په هغې کې سم نه ده عمل کړی او په ټولیز ډول هغه ګټورتیا په ټولیز ډول هغه خپل ټول هغه د اشتمانی او کوم ګټه چې ده یا لاسته راوړنه چې ده هغه سم نه ده ترلاسه کړی. یوازې په ګټورتیا یا نافیت کې لږ کمپنۍ هماغه سې ښه عمل کړی او کوم ګټورتیا چې ورته هر وو هغه په سمه توګه لاسته راوړې ده. چې موږ تاسو کیدای چې دغه موضوع باندې په ښه توګه زیر سو او تاسو دغه موضوع ځان سره ولرئ تر څو چې
په ټولیز ډول تاسو ته هیڅ راز ستونزه پاتې نسی او په ټولیز ډول موږ او تاسو هغه ټول په اساسي او په مهم توګه چې موږ او تاسو کوم موضوعات غواړو هغه ترلاسه کړو او په هغه ټولیز ډول موږ او تاسو د ګرایشي یا د دود د تحلیل نه په ګټه اخیستو سره په کمپنۍ کې خپل تحلیلونه او خپل هغه ټولیز موضوعات چې ورته غواړو هغې ته ورسیږو چې د ګرایشي او د مقایسي تحلیل پاکله موږ او تاسو او تاسو په کتاب کې مې یوازې یو خبره سوی او ورنه یادونه سوی لکه څنګه چې موږ او تاسو په اول درسي ناسته کې وویل نور داسې موږ او تاسو خاص ورته نه تم کیږو چې په پوره ډول موږ او تاسو لکه څنګه چې عمودي او افقي او نسبتونو تحلیل باندې خبرې وکړو دوی باندې خبرې وسي کیدای شي چې په بل مدیریتي مالی مدیریت په بل برخو کې یا په پرمختللي برخو کې دوی باندې خبرې وشي تاسو ته او تاسو باندې پوسی دغه لیول او دغه سطح ته موږ تاسو عمره بحثونه چې ورباندې کوو همدغه کفایت کوي او نور موږ تاسو ورته تر ډیره کچه نه دننه کیږو یوازې تاسو دې باندې پوه شئ چې دغه مقایسوي تحلیل نه موږ دوه پرله پسې کالونه په نظر کې نیسي او نسبتونه ورباندې تحلیلوي چې تاسو کیدای شي چې هغه نسبتونه په کار اخیستو سره دوه پرله پسې کالونه لپاره تحلیل وکړي او ګرایشي تحلیل چې ده دا دوه نه ډېر څلور پنځه یا شپږ کالونه په نظر کې نیسي د بېلګې په ډول تاسو په کتاب کې د 2002 تر 2015 کال پورې بېلګې ورکړ شوی وو بل تحلیل چې موږ تاسو کیدای شي چې ولرو د دوپونټ سیستم ده د ډوپونټ سیستم یو سیستم ده چې موږ او تاسو هغه په تحلیل کې کیدای شي چې ورنه کار واخلو او په ټولیز ډول دغه سیستم په نړیوال کچه پیژندل سوی سیستم ده او دغه سیستم کې موږ او تاسو د بیلابیل هغه نسبتونه په کار اخیستو سره کوم نسبتونه چې په خپله کمپنۍ کې یا په خپله هغه نړیوال آلاتو کې ورنه کار اخیستل کیږي یا ورنه ګټه اخیستل کیږي د هغې نه په کارولو سره کیدای شي چې کمپنۍ یا ټولیز ستونزې خپل ولري او هغه بیلابیل برخو ته هغه کوم موضوعات چې غواړي هغه ترلاسه کړي او په بیلابیل نسبتونو سره چې په خپله کمپنۍ کې جوړیږي یا په ټولیز ډول د ډوپونټ د سیستم له کبله او له ادرسه موږ تاسو دا نسبتونه درلودلی سو هغې نه په کار اخیستو سره کیدای شي چې هغه په ټولیز ډول وشي کوی چې ښه تحلیل وکړي او په کمپنۍ کې ښه تحلیل ولري د بېلګې په ډول هلته موږ تاسو ته د مجموعي شتمنیو د بازدې یو نسبت ښودل شوی چې هلته موږ او تاسو ته مجموعي خرڅلاو یا فروشات پر مجموعي شتمنیو په نظر کې نیول شوی چې موږ او تاسو خپل مجموعي خرڅلاو پر مجموعي شتمنیو ویشو او موږ او تاسو ته د همغه بازدهي هغه راکړه چې موږ او تاسو کیدای شي چې ولرو هغه ترلاسه کیږي د بېلګې په ډول مجموعي فروشات موږ او تاسو درلودلی چې 2,015,000 او مجموعي هغه شتمنۍ هم 1,007,000 فروشات او شتمنۍ اوس که موږ او تاسو دغه 2,015,000 1,008,000 باندې وویشو کوم اصل که موږ او تاسو د لاسته راځي 138% لاسته راځي که دا دې باندې ویش او زر پر سلی کو موږ او تاسو ته 138% لاسته راځي دا موږ او تاسو ته دغه مسلې ښودنه کوي چې موږ او تاسو د هر ډالر یا هر $100 چې په ټولیز ډول د ټولیز شتمنۍ نه کار اخیستی $138 موږ او تاسو هغه مجموعي فروشات یا مجموعي خرڅلاو هم درلوده چې موږ او تاسو کیدای شي چې د هغې نه په کار اخیستو سره په ټولیز ډول موږ او تاسو د دغه نسبتونو په کارولو سره هغه خپل ټولیز فروشات یا مجموعي فروشات هغه ټولیز شتمنۍ سره پرتله کړو چې په داسې یو حالت کې موږ او تاسو کیدای شي چې دا ولرو او بل بېلګې کیدای شي چې موږ او تاسو د کوم چې د په د پانګې یا د پانګونې بازدې لرو یا موږ او تاسو کیدای شي چې فرمولونه ترلاسه کړو چې
په ټولیز ډول کې موږ تاسو د پنګ یا راکړه یا د پنګ غټي کې ضرب پر د پنګ د سنډي یا د غټي د فروشاتونه د غټي او برخه یا مغه اشیا باندې ضرب کوم موږ تاسو ته د پنګونې باز دی خی ک موږ تاسو د پنګونې باز دی فرمول ته تم سو موږ تاسو ته مساوي کیږي چې ار او ای چې هغه ریټرن ان ایکویټی ده دا معنا چې د پنګې غټي ضرب پر هغه د کم موږ تاسو چې لاست راور د غټي له فروشاتو د غټي یو برخه چې موږ تاسو هلته لاست راوړی وو یو اشاریه سلور اته اشاریه سلور هغه لاست راوړی وو او که ار او ای یو اشاریه سلور وي او له فروشاتو د غټي یو برخه اته اشاریه سلور وي اوس موږ تاسو کېدای شي چې یو اشاریه سلور زار پر اته اشاریه سلور کو یو اشاریه سلور زار پر اته اشاریه سلور کو موږ تاسو ته چې کوم عدد ترلاسه کیږي یولس اشاریه شپږ بیا دغه یولس اشاریه شپږ او یا موږ تاسو ته په ټولیز ډول د پانګونې د بازدې ښودنه کوي یا دا معنی چې موږ تاسو د هر پانګې چې کوم پانګ اچول سوی په کمپنۍ کې د هر سل ډالر پانګې کې یولس اشاریه شپږ اویا موږ تاسو ګټې کړي یاستو بیا تاسو ته تکرار کوم چې د دوپونټ سیستم موږ تاسو په خپل هغه کوم نسبتونه چې ورته جوړوو او نسبتونو نه کار اخلو د مغه نسبتونو نه په کار اخیستو سره مخ ته ځي او په ټولیز ډول کوم داسې عمومي سیستم چې موږ تاسو ډېر ورباندې بحثونه وکړو دا نه ده دغسې سیستمونه چې موږ تاسو د بېلګې په ډول دغه نسبت او دغه فورمول چې یاده که دغه د دوپونټ منل شوی او نړیوال کچې پیژندل شوی اغه فرمولونه د چې موږ تاسو کېدای شي ورنه ګټه واخلو خو تر ډیره کچه موږ تاسو کېدای شي چې هغه نسبتونو تحلیل نه کار واخلو او په سمه توګه یې زده کړو ځکه چې که هغه نسبتونو نه موږ تاسو په سمه توګه کار اخلو نور دغه ټول موضوعات موږ تاسو ته تر ډیره کچه روښانه دي هم د تحلیل په برخه کې او هم د لاسته راوړنو په برخه کې چې موږ تاسو هېڅ راز ستونزه پکې به و نه لرو ای موږ تاسو د کتاب آخري عنوان ته که راسو هلته د یو عنوان په حالت کې موږ تاسو ته تصمیم نیونې په حمل کې لیکل شوی تصمیم نیونه په عمل کې په اصل کې موږ تاسو ته کوم مسلې ښودنه کوي او موږ تاسو ته څه شی وایي په ټولیز ډول که تاسو ته یاد وي موږ تاسو د هر نسبت په پای کې تاسو ته یو تحلیل د یو جملې په حالت کې مالک کلای او هماغه جملې د تحلیل معنا دا ده چې موږ تاسو په کوم حالت کې یاستو او آیا دا حالت ته دوام ورکو او که ور نه کړو یا همدلته ودرېږو یا کوم توپیر یا کوم تغییر راوړو خپل کمپنۍ کې یا په خپل د پانګې په جوړښت کې د په استانداردونو په کارولو کې دغه ټول موضوعات چې موږ تاسو د نسبتونو په کارولو سره او د نور تحلیلونو په کارولو سره چې کوم تغییر یا توپیر غواړو په خپل کمپنۍ کې راولو په عمل کې چې کوم تصامیم نیسو دغه تصمیم نیونه په عمل کې دغه موضوع موږ تاسو ته خی چې موږ تاسو دې باندې بحثونه کړی ده او تاسو کېدای شي چې هماغه درسي ناستو ته په تک سره هغه د پای تحلیل چې ما کړی هغې باندې تم سي او هغه خپل لاسته راوړنه ولرئ او بیا هم که موږ تاسو د بېلګې په حالت کې یو د په ټولیز ډول د کمپنۍ هغه د بېلګې په ډول د شتمنیو د په حالت کې که موږ تاسو یو بېلګې راولو چې د کمپنۍ د ثابته شتمنۍ ګټونې چې وو موږ تاسو په څه ډول هغه کېدای شي چې وکاروو چې کوم نسبت چې موږ تاسو ته حاصل شو او هغه نه موږ تاسو کار واخیسته او تاسو ته مې یادونه وکړه چې هغه نسبت دا معنا درلوده چې کمپنۍ په خپل د بېلګې په حالت کې یو بېلګه تاسو ته درکوم چې
خالص عواید او مجموعی شتمنۍ. د بیلګې په حالت خالص شتمنۍ خالص عواید 1,00,000 افغانۍ ده، او مجموعی شتمنۍ بیا 15,00,000 افغانۍ ده. اوس موږ او تاسو که دغه نسبت ترلاسه کړو چې د شتمنیو هغه د دوره یا د شتمنیو د اعاده کوم نسبت چې ده، موږ او تاسو 1,00,000 افغانۍ پر 15,00,000 افغانۍ باید وویشو. موږ او تاسو ته چې کوم حاصل دلته ترلاسه کیږي او لاسته راځي که 1 تقسیم پر 15 کړو، موږ او تاسو کیدای سي چې ولرو 0.2. 0.2 که زار پر سل کړو، موږ او تاسو ته کیدای سي چې 40% لاسته راځي. دغه 40% موږ او تاسو ته دا ښودنه کوي چې موږ او تاسو په خپل شتمنیو کې د هر $100 شتمنیو نه $40 موږ او تاسو ګټې ترلاسه کړی یا خالص عواید ترلاسه کړی. اوس په عمل کې د تصمیم نیونې په حالت کې موږ او تاسو که غواړو دغه $40 اوچت کړو او جیګی کړو، $40 نه زیات کړو، موږ او تاسو باید په خپل ټولیز یا مجموعي شتمنیو کې کموالی راولو او هغه کم بیکاره یا په ټپ ولاره شتمنۍ چې لرو هغه یا خرڅ کړو یا بل ځای کې وکاروو، تر څو چې موږ او تاسو دغه کم رقم چې لاسته راغلی دا تر ډېره کچه لوړ کړو. کیدای شي چې دغه بیلګو نه موږ او تاسو د تصمیم نیونې په عمل کې نور بیلګې هم ولرو او تاسو خپل کتاب ته کتم سي آخري مثالو ته د کتاب بعد له 1,60 پاڼې نه هلته کیدای سي چې وګورئ چې کوم مثالونه موږ او تاسو کیدای سي چې ولرو، او د همغه تحلیلونو چې ما کړی د همغه نه په کارولو سره تاسو کیدای سي چې په ټولیز ډول هغې نه کار واخلئ او چې کوم تصامیم په عمل کې نیول کیږي هغه ځان سره ولرئ. په ټولیز ډول د دغه درسي عنوان په پای ته رسولو سره موږ او تاسو دغه مضمون چې مالی مدیریت مضمون ده په 2 تیا درسي ناستو کې تاسو ته در وښودل سو، او موږ او تاسو نن آخري درسي ناسته ده او پای ته مو رسول، او خدای وکړي چې زما هیله بیا تاسو نه دا ده چې په 15 فصلونو کې چې موږ او تاسو کوم بحثونه درلوده د هغې نه په ښه توګه ګټه واخلئ او هڅه وکړئ چې ټول موضوعات په مالی مدیریت کې په تمرین کولو سره او په ریاضیکي او فرمولي سوالونو د حلولو سره په ټولیز ډول وشي کوئ چې خپل مالی مدیریت په سمه توګه زده کړئ او هیڅ راز ستونزه تاسو ته پاتې نسی. خدای وکړي چې دا ټول موضوعات چې ما تاسو ته یادونه وکړه تاسو د پام وړ او تاسو د زده کړې وړ ګرځېدلی وي. الله مو مل سه.